نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: رياض الصالحين دا شروع باب زيارة أهل الخير ومجالستهم، د نیکانو خلکو ملاقات کول، د دې سره کېناستل، د دې سره مرګرتوب، دې کې ډېر غټ خیری. دا باب شروع نو په دې کې منګه راورسېدلو دې زیاته. وعن ابن عباس رضی الله عنهما قال عبد الله ابن عباس رضی الله عنه روایت فرمای قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل، نبی علیہ السلام جبرائیل امین تو فرمایل: ما یمنعک ان تزورنا، تسمنه کړی چې زمنګ زیارت وکي اکثر مما تزورنا، ډیر داغه نه چې تا به زمنګ زیارت کو، ولې ته زمنګ ډیر ملاقات نه کې. فنزل آیات نازل شو چې الله فرمای: وما نتنزل الا بامر ربک. جبرائیل امین نبی علیہ السلام ته موږ نه راکوزیږو مگر په حکم در رب ستا. له ما بین ایدینا، د دې الله په اختیار کې هغه سری چې زموږ مخې ته دی، او ما خلفنا هغه چې وروسته دی، او ما بین ذلک هغه چې په ما بین د دې کې دی. رواه البخاري. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه السلام د روایت نقل کړي د الله پیغمبر فرمایي: لا تصاحب الا مؤمنا، تمل ګرتو مکه مگر د مؤمن سره. ولا ياكل طعامك الا تقي، او خوراک دیونه کی ولا یاکل طعامک، او دینه خورستا خوراک الا تقی، مگر تقوا دار. رواه ابو داود و ترمذی باسناد لا باس به. د دې روایت ابو داود ترمذی کړه په داسې سند سره چې وی لا باس به دی، باک نکي. او امام ترمذی وی حدیث حسن. وعن ابي هريره رضي الله عنه روایت ده ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقينا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الرجل على دين خليله، سړی په دین د خپل دوست باندې. ولینظر د ګوري احدکم، یو کس په تاسو کې من یخاللو، د چا سره دوستانه کوي، ګوره چا سره دوستانه کوم. رواه ابو داود و ترمذی باسناد صحیح. وقال الترمذي حديث حسن، امام ترمذی رسی ویل که حدیث حسن غریب، شارع ضعف تکړه ده. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه روایت ده ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقينا الله پیغمبر فرمایلی دي: المرء مع من حب، سره بداغه چا سره مرګري چې چا سره مینه په آخرت کې. متفق عليه. وفي روایت بل روایت کې راځي: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم، نبی علیہ السلام ته ویل شو: الرجل يحب القوم، یو سړی د قوم سره مینه کوي، ولما يلحق بهم، او تر اوسه پورې دا پورې نه دی پیوسته شوی. قال وی فرمایل: المرء مع من حب، سړی به دا چا ملګری چا سره چې مینه. وعن انس رضی الله عنه، د انس د ژوند روایت ده، انا عربيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، یو باندې چې نبی علیہ السلام ته ویل: متى الساعه یا رسول الله، قیامت بکله. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل: ما اعددت لها، تا قیامت لسه تیار کړلی. قال غویل: حب الله ورسوله، حب الله من د الله او د الله د رسول. قال ورته فرمایل: انت مع من احببت، تبداغه چا ملګری چې چا سره ستا مینه و. متفق علیه. وهذا لفظ مسلم. وفي روایت بل روایت کې راځي: لهما د بخاری مسلم: ما اعددت لها من كثير صوم، مات ندی تیار کړی د دې د پاره ډېری روزي، ولا صلات نمون، ولا صدقه نه صدقه، ولكن يحب الله ورسوله، لیکن زمینکم د الله او رسول سره. وعن ابن مسعود رضی الله عنه قال، عبد الله بن مسعود فرمایي: جاء رجل الى رسول الله صلی الله علیه وسلم، یو سړی نبی علیہ السلام تراغه. فقال وی فرمایل: یا رسول الله، د الله پیغمبره، کیف تقول فی رجل، تسوی په بار دغه سړی کې احب قوما، د یو قوم سره مینه ده، ولم يلحق بهم، او دغه پورې نه دی پیوسته شوی. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل: المرء مع من احب، سره بداغه چا سره چې مینه. کستا مینه د ډمانو سره و ډمانو سبي، کستا مینه د علماو سره و د علماو سبي،
کستا مینه د نیکانو سره و د نیکانو سبا کستا مینه د چا سره و تبا دماغه سره. وعن ابي هريره رضي الله عنه روایت دی ان نبی صلی الله علیه وسلم نبی رسول الله روایت نقل کی قال الله پیغمبر فرمایل الناس معادن خلق معادنون دي كمعادن الذهب والفضه لك معدن د سرو د سپینو زرو دا خلق د قشان سترو سپین دي بعضی قیمتي او بعضی لاندې بعضی غوره خلک کی بعضی اسی اغا خسیس خلک کی. خيارهم في الجاهلیت خيارهم في الاسلام غوره پدیو کې په جاهلیت کې هغه دي چې غوره په اسلام کې چې جاهلیت کې غوره او انسانیت پکې او سړیتوب پکې اسلام کې ماغي اذا فقهو کله چې د الله په دین پوه شي. والارواح او روحونه چې ده والارواح جنود مجنده او روحونه چې ده دا لخکری دي. والارواح جنود مجنده وی روحونه چې ده دا څه شي دي. والارواح جنود مجنده فما تعارف منها ائتلف هغه چې یو بل پیژني مینه کوي یو بل سره. وما تنکر من هغه چې یو بل ناشنا غني اختلافه نو هغه به مینه نه کوي اختلاف کوي. رواه مسلم. بای سړی دسی چې انسان یې ویني رړته کوش خیلمی کنه دی دنیا کې بای سړی به دسی چې تبه ویني هغه با ستا زړه به پیو بوستی ستا به سره یو مینه یو محبت هغه به د سره پیدا شي مینه محبت هغه د سره پیدا شي. بای سړی به داسي او باجی بدسی چې تی ویني نو دا غنه بستا څه پیدا شي نفرت به پیدا شي تا ته بخوند او مزه ندر کوي. نو وای دلتا وای د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او فرمایل شی والارواح روحونه چه ده جنود مجنده معنا مختلف قسم لخکری دی. فما تعرف منها ای طرفه چې هغه عالم ارواح کې دیو بل سره تعارف کړي او په دنیا کې یو بل پیژني یو بل سره مینه محبت کوي او چې الته دیو بل سره نه بلدو نو دنیا کې به دیو بل نه نفرت کوي. پوه شوي کنه عالم ارواح کې کستا او زما روح تعارف کړو تبا ماتا محبوبي او کالته زما او ستا روحونه ټیکنو بس بیا لري. وما تناكر منها اختلف رواه مسلم. وروى البخاري قول امام بخاري دا قول راوړی والارواح الى اخر الى من حديث من روايه عائشه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.